venit, avant cu jetat sutorul de la șuguria, o adăpăma, tu se toată să-ți zirăm de zăbădați făbări ochi, o să ne toată stăpadarea ce Malak Abdul Rauf Khattak Memorial Cricket Tournament, lumea tăgriban să nu din zor, zor, și șuru ca unghe, dar a repăzit să-l aici, că sutorul nu e adăpt la voștie, o ză, ize, Павали сара е мотизија, видвели ги ертас да ледере шукурија да кома, че јуда си мен зе муја офишеве да ми тарак ме чад да ги муја да пронемент ја нов да се екипис Павали сара митингам Павали шу. Но ја ве ја литул кабина дира дира баре наш. Авал за ито си че кун кептонон дата мојуда ди, но ја ве ху израна дира манана да фронзака, че ито са хпал кимати вахту на весту, دلتا رولی دیکی تورنمنٹ بہتره دی پورا وی شکاونی دی پورا موی سو شرایط لیکلی دی چونکی دا شرایط با بطا سی کنی لجمینی که موجودا وقتی سخت بی خو ایدی پیداجی به ورور روانش اینو امید کنم چی توسی بو وقت وقت سراداوی ہے چی کنی یرا بلکل دا پاگا اگر تیم که با سختی با منجا بانده خو بیاد بات کی دی لکا پیدا موی تا اوس محسوس کلا نو مزید چی کم شرایط دی یا مکمل टूर्नामेंट आगे बने जाने से हमारा आज से कि नॉर्मल भी अंपायर का फैसला हर भी होगा वो दो प्रोने और जितने आप लड़क लगा ना और अगर बात की हुई है लेकिन मुट्ठी से पता उन सारे इंशाल्लाह अगर मुट्ठी से पर जबरदस्त करती बोलते मिल की नंबर एक पति के दादा जी पति की कुम शरीर तो उसने अंपायर कंप्रोमाइज रखते دسی چال دے پرونکے کپتونی منی پرونکے اینا منی کنا نو دا دیر پورا را خوشتی میئے چی دا خبرت نووز بھی مرزا چی نزا تو بیجنم یا اپنا پاس تو بمو نبیجنی اوزو کتو نبیجنم یا اپنا پاس اوزو صرف قومون بیجنم که بکی تو مطرولی خبکائی میں پا خبر بونی اوزو کتو خبکون بیا دو ٹورنمنٹ تے علاقائی کرکٹ ٹورنمنٹ تک مبتیز دا توستا پا سخت والبوزو کی ہوئی یا نارمو کی پور دوگو مجھے دا ایدھا اوپن ٹورنمنٹ بالکل لیتا ہے کہ دیکھی چاہ تکا سے بدنظمیوں کا چیزوں کا سے اوپن رو اس کو رومیہ تپاتنا ہوا اگا میچ ہم کڑے ہو نو دانا چاہ اگا میچ کو کینسل جی بس ٹوٹل ٹیم باہر ٹورنمنٹ نا پاکے بولی مفتی سے مکمل تفصیل بہن کو چیئرہ ویلی دا شے مجھے کلو دیکھلی کمیہ ٹیلن رویستان ہو گو دویام بوٹ این شرٹ دا تو سی اس مجھے پیسلاو کلا دا لازم دے ای بوٹ و ای شرٹ نا ایلوا کلوری تو گراؤنڈ مونی گیم نشی تو بلے شرط تو سوی چی نو تو سو چی کی لازم دے بوٹ کو دور سر چی لازم دے نو پدی کی وہ بلکل سسٹم جوتا نہیں بھی پدی کی دم بیاد توازی اپو میں چیرا ارمان بھائی شرپت رول ارمان بھائی مو تو منی کرتے یا گئی کرا نو دی سر بہت گوڑا ٹیم نے چکم دے برکی دے لیشی چاچے منہ لے دے اچھا چی ہیلی دی نو ای منہ لے دے پورا چکم دے اغتم رول سخت شو اچکم چی خبرہ کون کے دے اگر دے پورا خبرہ سخت شو اہم رول پدی کے ٹولو نا دی لوکی کی توسیبی نے پدی بول اکثر جگاڑی انتیجی غیر قانونی بولنگ ایکشن پرسی کو کرتے لئے مختلف ٹیمون سردہ سے بول روز تا دے چی بس زیر روز ہی بول جی کن دے لگا ایکشن یا غی ایدی انٹرنیشنل کرکٹ کو لیاو سرا بلکل مانی دے دری بول روز مویا آگی کی تروس و پوری مویا کڑی دی پوئٹ آن کڑی دی بوکی کو پاگی بولی بیا مزید پاگے بندی آقا ایکشن آخر کمیٹیج پدین ایلوا یو نیوے ونے بولر رولو یو دے لاروشن کیپٹن دے خورن نشت دے یو ور سرا دے او بے دے در پتلی بند بیند دیدا سی بولر رولو او یو دے کتلے والا رویل لکہ دا لیدل شی بولر رولو دی کنا تا غیر بلکل ہم بولنی شی گیا پتا کہ ایکشن سرا کا پائی کی ایکشن دے بدلا ولی شی مولی دے اسی کی روز نشت دے دا غیر اولی سرا کا بل ٹیم سرا اس یو کاس تے مولی نیدے لیدل ہے اگر کس رو اس طرح کنا اگر مٹی بولر بھی اگر سے بھی دا وہ ٹامٹا دا بھی بھی مزید سے خبر رکھا ہوں گونا دا چیزوں تیار تھی وہ اگر ویستل ہے چیئر دا وٹا دیا وہ دو دیا وہ دو دیا وہ دو دیا بس انٹرنیشن کی دا دیا ہے ایلیگل دیا لیگل بولر دیا بس دے کہ مزید خبر نہیں دیا دا وٹا دیا وہ دو سٹا دیا کنا دا خبر خاتم دی دا درے بولران مجھے تا پاتا دا مزید چکم روسی چا ٹیم سرا نوے کاس بھی میاں اغیر کمیٹیے پہ صلاح کہیں خدا سے ایکشن والا کسون ڈریک خاتم دی اس پدائی کی علمیہ آغانشتہ آر یو ٹیم بو ایک پندرہ کلوڑوں نمونے بھی گئی جنگوانا گیا رہا پندرہ کسون نمونے بھی گئی
उस 10 से 15 कसों की गेम के दौरान की 9 कसों की ठीक था और मत युकास और मोहसिन भाई लोग चेहरा जब दी 9 कसों की युवा कसों ने बुक तक आया शमा नो अब को नो को नो को ने गेम कई अब आप वो हिस्सों को निशिर बुक तक आए का अगर 15 की उस तरह मौजूद हुई नो ठीक था अब 15 की उस तरह मौजूद नहीं हुई नो अगर वो कच्ची रवस्ते ली का पांच रवस्ते ली का आठ से रवस्ते ली अगर वो अगर की यो शर्त दी कि दालो जिंदे युकास दा नमकीन अब किधर हम शी पचारो बोलरोनो दो अगर कौन दे इनिंग्स का ना युकास तर तीन कसों दी अगर ऑटोमेटिक मिच बेलो तो बतीनो बोलरोनो को नहीं शिक्षा वैसे यो पांचो की बल्चियो की बतीनो की करा नो दा यो दस खबर दा चीना नमकीन अब बार हाल चुका से बजेंग की हुई रनर दा बिल्कुल मानी दे ایدی سر نویا آم یو یان گلگ بیو بیمن دی بوی بلت بوی جی موت رن اخلا کرا دا بالکل مانی دے دا کریٹیکل سیچویشن روشی جی تی وی نزی وی نما کرا چ یو کاس یو کاس چ اس خراب تے ما بیٹنگ سنگ دی کا سوچ خبر دا کرا ان ریش کی بدی خاتم کو جی بس بدری اس بنا جو کدا چا رن رن دی والی نو دا دی پر نویا سخت بے سلام کچ ہرا دا بھی بندی بوم بالکل پابندی وی یوکاس ته اگر ډیر لوس موس یا شام نه کرا او بیٹ کول شي ته ته پاتې لاګي خو په سلام کمیټي کې خو یې نه لوا ام روټین کې باندې مکمل امپایر باندې ته یې دیروز امیش نه مخ کې کول شي چیرمان به یې او ابید یا خلیل پرات به یې یا مفتیس په پیرون دی مو بده باندې دیروز دی چې کله توی یې دیروز نه بعد ته ومنلو یا غیره بعد به ته یوکاس وړو ویډیو او کار یوکاس وړو پوسټ یو کو فیسبوک کې وبال جوړ وی لکه مو سره د دنیا ټیکینګ کی مفتی سے تو باندې یو ټول دا باندې وی زه به دې پر پوینې چې چار ته چل شمه ده یو ټیک کوي بل ټیک کوي کوی نه وی دی لکه امپایر پالیسی د روزو کا د میچ نه مخ کې دو منم دو نه منم چې کله ته وځې ورو ورو اوس هغه ته ټول په سړي ته تلای کیږي هغه خلاف ورغلې بس هغه په سلا ده او زه کوم خپل راي درجه یو بیا چې کله ودری نو هغه هیڅ کله په سلا غلط نه دی اوس یاغه چې سوین یا په سلا کې جوړا او ته به صحیح لګي بل ته ټیک لګي ته به یا غلط لګي بل ته ټیک لګي دا کیدل شي په دې باندې ته سي اور می مش نه مخ کې دې ځمې دې له شي چې دې خاص نو یو تی روته بالکل بچی چیږي ای ټورنمنت په پورا کې یو ویډیو جوړ شو لا رسول کسونو کې اکثر چې ټیم کله بار شي د سبو دي لوکي کدا سیستم لګیا دی کټیم بار شوړو به ویډیوګو نه لګی شي یا دې ټیم کې دوه چالو دې ټیم کې اچا چالو یو سره دوه شو یو سره اوه شو نو دا ټول رول کې دې لپاره ته ستو وی چې یاره تا دې روزونه په خاطر شي کبه هم یو کار د سی پور وکړو نو هغه چې تر څو برزې دې کې موجودې په ټورنمنټونه وی نو هغه وو په مو په ټورنمنټ کې ته حیات نه هېلې بلی دې ځکه چې مو ته ستا اړین رول مخامخ کو او تاسو پیدا پکې مو پیدا پکې دا صحیح ده په دې کې ټورنمنټ پیدا د پکې او می وونه چې د ټورنمنټ په لوکا کې د څه وشي چې دینه مخ کې شوه نیوی به پات کې سو کوي هغه دې وکي اخیری ټولنا دا دې نومونه پاو دې سره ده او نومونه به انشاء الله په دې کې موږ خپل هغه دا دې چې 30,000 روپۍ او پروپې او نومونه شته په دې کې موجوده مزید ا د کوم چا ټورنمنټ دی هغه تر په سره سي هغه په تاسو ته موږ یو یو روپۍ په امانت باندې تر وسو یم یو په دې کې ویس رولج باندې مخامخ ګویا لري خبره زیات تر توجه مو میه بولر ته ویل چې بولر زیات چې په کوم چې لښ په کوم یې ویل غلې ته په زیات نه مات وی بیټسمن بچای او بل کته سي دي کیسه سوال وی ا کولای شي په دې ټیم کې مو کې دوه ویډیو دا په هغه تم اپلوډ کیږي او نورې مو تر په بدغه دا رولز دي ان شاء الله په دې باندې عمل کوو خیر سره ان شاء الله او ډرو دی هغه پاس وستو آنلاین ډرو وی او تاسو ټول موجوده بس دا مو دې پر کوپی دي چې آنلاین دا څنګه که زه ویډیو اون نه کوم موجود ده بل اخیری بل ما خبر پوه دي شو ټورنمنت کې مو سره دي اکس ټیمونه بس نن ورځ نه پاس خاطر انځه خاطر می مو ته پلیز ټول می زه د کټ نشته کو سونې دې نه پاس مو ته نه ایږي ته یې وای اپلوډ کړی دې مو ته هغه کو پاته ته نو ای میاش ته لګایم ستړ شو مو ته سی ویلې ګروپ کې لګایم ویډیو کو نه لګایم بس دا اوس دې نه پاس که سو کو سی تاسو به مو زه ته کوي بس چې سو دې هغه دې بیسو کې ایمو سره اکی سو کې پاج ټیمونه ایوریج ټیمونه هغه مو یې بیل کو سول ټیمونه 17 ټیمونه 10 دي سول
چې هغه خاموشوټ مونږ دی خپل کې مقابله شاله او موږ بیلکو د ایمرج ولا بیل مقابله یو دی ولا بیل به موږ کې کوم دی یو کیږي او موږ دای چې لایو کې د سمې چې شربت به یو نورمال ټیم سمې چرولو نو هغه لایو به نو هغه چې را دوم کوم میچ راځه ولا ده کنه نو چې هغه کې د پلان سره په یو کیږي د تر په شش میچونه کیږي نو د سره په پرمن او خوب سره دی لګیږي نو ان شاء الله هغه به له نوې سپورټ ټیم مو د سولو به بیل راځي Dar la mine bani, o casă camionul de tăiat bise, de făcut bise în mobil la bolă. Azi, noi trei chavere ca de le uzah de tăierele, se viu cu două ce vă lit se stăm de o ca. A, o tăbă mai chimic de pe lit. O chavere ca o să ne stăm de o luna. A o luna cu pe salut o chatme. Da, vara ce o luna. A vara, ora, atunci stăm de la mai chimic uite, na, și de a cum ce e cu lumen, a la rulz de gara, dacă am paier ca pe es la o do, ca vara, a nu e bani chilipu. Този лайф да, като този видео лега да съм да хабар моне, че лега е мога хвала да ти се лега чо да го напашти. Е бара хо, е бара на хокам штаде на гара, чо да го бара ки хабара да суки зиот три чо да зиот три чи бара. Ти лега да се кей за ида, възнака да хабара моне ти ки чиле лега. Но уз като си ти напас чиле гана, або му е ти ки о месала го поможе ти ки ти се бе бар ки улики, но възнака хабара да. А, бъде и лака, хабара да, да. Че тоа се сенги уште че кене лека лабу пачио килори од ја ново од тежки. Аја филдинг там не си бадела лека филдинг. Е си да билинг там не си бадела. Да. Билинг там не си бад. Еден мага па сакам да комел. Пандра касоно ки арт касон равели ди. Знам тоа не си бадели да е мотив касо тоа не си. Чеку пандра касон ди. Ја рина бадеар ме филдинг кавол си да болен да бе. Ова е зел нормен. А. دیگه راستی وی چه نو کسان لکه شرط رو برای شید نه که نورو سنینو بو کنی که آقا در میده نو بزه یا پنچ در رو بوده نه پنچو سا شردونه دی یا چیو سا دی اگه پیلدنگ وده رو نور خوطه نبره دی آیا بیٹنگ که آقای چنجی کبای شید که اپل شرط آقای بیوی که بیار وده شید نشی کمونه لکه تو سر شرط لازم ده کرکت او سی سکا او موجود دی نه گیم تا دقیده ولکه بس د بوټ اپلیکیشن لکه مان به دې دی واجې نه مودا وو کنه یو پلیر چې کوم یو هغه سره شک وګور نه دی ګرو پلیر نه دی پلیر او بیټینګ دی ټیم یې ګره چینجینګ کوي او بس سر کې بو یو خاص ایتونا شک وولي او په خپل بیټینګ کوي کنه لکه یو خاص پنځه شک دې تو سره ګره سره پنځه کسان څنګه ول شي نو پیر دا ول شي نو بیټ دا کوم دې چې یو شون دې کلر چې ار کلر دا په ورته شته شارټ ضروري دی بوکی چا څه څول غواړي بس نو تاسو څه نشته بس نو څه نشته دا څنګه چې دې ملګری وې کنه نو دې په ډېر شک دې پر دا ضروري نه ده چې کنه استرالیا شرط دې وې لکه ته دې دو بالین دو سپین بالین اچولې خو لکه نن سبا وار سره لون دې بالین اچي صرف خط وېستا بس بالین دې دا نه چې کله خو ما خوړې ته اگزاکټ 11 شونه لکه اخ که سرورې چې څنګه یو کاس وزیر ته مو دې در بیا دا خبره کوم اکثر د دې وشي دبل رولو او دې بل کپتون مني کنا تسي نو لکه دا یو قسم ته دینه خفګون جوړي شي ټیک تا کزه اوس مورول جوړ کړل دی وزیر نه منه مانو ته چې مو ته کپتون منلو نو دې کې دا کلیر دی چې چا ته منل دی امو برګیږي او چې چا له خبره وکړو هم برګیږي دوړ چې دې خبرو که دوه وو بس هم پاتو کې نه تا بس دا خبره دا دوه رولز دي دې کې سیستم چې کنه ستاسو غلطه خبره نشته شا خبره ده کوله کرا نو اورې چې پولیس ډېر نه وایي